السلام علیکم ورحمت الله وبرکات. ګران کتونکو ډیرو ملګرو پوښتنه وکړله چې آیا دغه استنجا په کوم وخت کې کول ضروری دي، ځکه چې د دې مسلې ډیرو خلکو ته علم نشته دی چې آیا دغه استنجا کله کول ضروری دي، کله کول سنت دي، کله کول مستحب دي. نو دغه مسله به انشاءالله زه نن تاسو ته واضحه او د کتاب نه برابره بیان کړم. ګران کتونکو فتاوی علمگیری په اول نمبر جلد کې د استنجا په بحث کې دغه استنجا مکمل اقسام بیان کړي دي. ټول اول تاسو له دا ضروری دي چې دغه استنجا چې کوم اقسام دي یعنی دا په 100 قسمه دي هغه وپیژنئ. دغه استنجا ټوله په 15 قسمه دي. اول نمبر هغه صورت چې په دغه صورت کې واجب دي یعنی استنجا په تا باندې کول واجب دي. دویم داسې صورت ته چې په دغه صورت کې هم پتا باندې استنجا کول دا واجب دي. دریم هغه صورت ته چې په دغه صورت کې پتا باندې استنجا کول دا سنت دي یعنی واجب نه دي، سنت دي. او څلورم هغه صورت ته چې په دغه صورت کې پتا باندې استنجا کول دا مستحب دي. او پنځم نمبر هغه صورت ته فتاوی علمگیری لیکلي دي چې په دغه صورت کې ستاسو لپاره استنجا کول دا بدعت دي. یعنی دغه 15 اقسام دي. نو اوس په انسان خپل ځان ته ګوري چې آیا زه په کوم حالت کې په کوم صورت کې او په دغه صورت کې مالا استنجا کول څه شی دی، واجب دی که سنت دی که مستحب دی که بدعت دی. نو هغې نه اول تاسو له دغه اقسام و تعریفونه پېژندل پکار دي. نو انشاءالله بیا تاسو پوهیږئ چې په کوم صورت کې په تاسو باندې کوم استنجا کول دا ضروری دي. ګران کتونکو اول نمبر هغه صورت دی چې کله یو انسان غایت وکي یعنی غټي متیازي وکي. نو که دغه غټي متیازي دغه انسان وکړلی او په دې سره دغه انسان چې کومه شرمګاه دو هغه کتابونه لیکي، فتاوی علمگیری لیکي چې دغه شرمګاه چې کوم دغه 1 درهم مقدار دی نو دغه پلیتی دغه درهم مقدار نه سوا شوی وي، زیاته شوی وي. نو په داسې صورت کې بیا په دغه انسان باندې استنجا کول دا واجب دي. یا یو زنانه د هغه ته ماهانه بیماری لګېدلې دو یا یو زنانه ته چې د استحاض بیماری لګېدلې دو، نو په دغه دواړو صورتونو کې په داسې زنانه باندې بیا استنجا کول دا واجب دي. دا اولنی نمبر صورت شو چې په دغه صورت کې استنجا کول دا واجب دي. لازماً به استنجا کوي ورنه بغیر د استنجا نه ستا دغه اودس نه کېږي او کله چې اودس ونه شي ستا دغه مونځ نه کېږي. دویم نمبر چې کوم صورت دی واجب، دا کوم واجب دی؟ په دغه کې چې د امام صاحب سره د صاحبینو اختلاف دی. امام صاحب وایي چې که چېرته دغه کومه پلیتي چې دو دا د مقدار د درهم نه سوا شوې وه، غټه پلیتي ښایي، که دا د مقدار د درهم نه سوا شوې یعنې زیاته شوې وه، په داسې صورت کې په دغه مسلمان سړي باندې استنجا کول واجب دي. او امام محمد سے فرمایي چې نه، که چېرته دغه استنجا کم دغه صورت دی، که چېرته دغه سړي دغه پلیتي دا اندازې درهم نه کمه وه او که زیاته وه، په دواړو صورتونو کې امام محمد سے مبارک فرمایي چې په دغه کس باندې استنجا کول دا واجب دي. او په دغه کول کې ډېر احتیاط دی. دغه 2 صورتونه د واجبوالي شول. نو چې کله هم داسې حالات په یو مسلمان سړي باندې یا په یو زنانه باندې راشي نو په دوی باندې په دغه 2 صورتونو کې استنجا کول دا واجب دي، لازم دي. دریم نمبر چې کوم عمل دی هغه سنت دی. دریم نمبر چې کوم استنجا دی هغه سنت دی. امام صاحب مبارک فرمایي چې کله یو انسان غټ بول وکي او دغه غټ بول چې کوم هغه اندازه درهم وي دا د هغې نه کم وي، پلیتي د اندازې درهم نه کم ځای ته رسېدلی وي، نو په داسې صورت کې د امام سے مبارک په نزد باندې د هغه په مذهب باندې استنجا کول دا سنت دي. او څلورم نمبر هغه صورت دی فتاوی علمگیری لیکي چې کله یو انسان د هغه وړه بول وکړل یعنی تشې متیازې وکړلې او دغه استبرا وکړه، دغه اودس یې وچ کړو، نو په داسې صورت کې اوس د دپاره دغه استنجا کول دا مستحب دي. ځینې داسې صورتونه موږ تاسو ته رادرومي چې تا چې دی کلي نه بازار ته روان او په دغه لاره کې چې تا واړه بول وکړل او په هغه ټیم باندې تا چې دی اودس وچ کړو، ته بازار ته لاړې، اوس ماسپښین ټیم د مانځه داخل شو،
ته ډایرکټ چې استنجا ته لاړې تا چې دی لاړې ډایرکټ اودس ته کېناستې تا دغه اودس کېږي ځکه چې په دغه صورت کې تا باندې استنجا کول دا مستحب دي ځکه چې تا واړه بول کړي هغه اودس تا وچ کړی دی استبرا تا کړی دو نو په دغه څلورم صورت کې چې کله یو انسان واړه بول وکړي نو په دغه وړو بالو پسې وروستو استنجا کول مستحب عمل دی که ودې کړه غوره خبره ده او که ودې نه کړه څه خبره پکې نشته دی. پنځم نمبر قسم چې کوم دی هغه فتاوی علمګیري رانقل کړی چې هغه بدعت دی. څه مطلب دا چې کله یو انسان چې هغه نه واړه بال وکړل نه غټ بال وکړل بلکې دغه انسان نه هوا خارج شوه نو دغه هوا په خارج کېدو سره په دغه انسان باندې استنجا کول دا بدعت ګرځېږي. مطلب دا چې نه واجب ګرځېږي نه سنت ګرځېږي نه مستحب ګرځېږي. که چې دغه انسان دغه استنجا وکړله نو دا پر دغه استنجا بدعت شوه په دې کې څه خبره نشته او که چا ونه کړله نو په هغې کې څه خبره نشته. نو اولنی چې کوم 2 صورتونه دي چې په هغه صورتونو کې استنجا کول واجب دي نو په دغه صورتونو کې استنجا کول په دغه انسان باندې لازما ضروري دي چې خامخا استنجا وکوي. دغه نه سوا چې کوم دغه 3 صورتونه سنت مستحب او بدعت په دغه صورتونو کې استنجا کول افضل او اولا او غوره خبره ده او که چا ونه کړله استنجا نو دغه انسان دغه اودس کیږي او په دغه اودس سره بیا مونځ هم کیږي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.